السلام علیکم جی ز خپل راغلو اوریدونکو ټولو او مسافر ټولو ته د باران د ساسکو نه زیات سلامونه د اوار چپور نشر کوم. تاسو د گوینجه به پالاتو باندې خبره وکړه چې دا سب سے بڑا خسته علاقه ده، خو زه په دې باندې خپل ټوریزم عوام ته راغلو خلکو ته او کوم چې راځي هغه ته دا درخواست او دا میسج ورکوم چې دیو کما ځکه کانه مان وکي او رایش وکي، نو هغه دې خپل خپل کچرا په خپل پر ځای کې په یو کاغذ پشاپر کې بند پکې کې او کې دی دي منګ په پاغه پسیزو ان دې خاص دي لگا چې دیو د سی وکي چې یو زیات بولانه خرابي خسوالن خرابي چې د خاص د خبره ده چې دیو هم زمنګ سره حمایت وکي او منګ هم برپور کوشش کوم د مټینا پر مونږ ته صد کسان راغلی وو، هغه خپل بربور کوشش وکړو چې کچرې ډېر زیاتې شوې وي، نو مونږ ورته وویل چې تاسو راشئ خایص خرابېږي، هغه هم کوشش وکړو، خو زموږ عوام ته دا درخواست دی چې هغه زموږ د میسج سونه اوري او دا یني ګبین جبا چې دا لکه ښایسته علاقه ده هم دوام د لاسه به ښایسته کېږي چې هغه په دې کې ډېر زیات کودان هم نه کوي او بل دا کچرې ځای په ځای نه لولي، دا په یو ځای غونډې ږدي او یو پیر دی خامخا ګبین جبې ته راشي او دا دی انجوی کی او د دې ښایست نه دی خپل پیدا اسیره کی. او زه د ټولو شکریا ادا کوم، مجبور یم چې دا زمنګ علاقې ته راغلي میلمانه چې زمنګ دی زه د ډیر مجبور یم او زه د دې قدرمن د ټولو تاسو ته ارکلی کوم چې تاسو ډیر ډیر مننه تاسو ټیم راکو ډیر مهرباني جی اوکے خدای ډیر عزت مننه تاسو ډیر خپل خبر تاسو کلی د بل ملګری سره خوا کې ولاړیو او د دینه بعد د ګبنجبه په حواله سره ته پوښونه کو چې ګبنجبه په څنګه ولاګه دا په ګبنجبه کې چکر ولاګو. سلام علیکم ملګری. سلام څنګه لې خی؟ الحمدلله خیر. خپل تعارف را سره وکړئ. امن جی لال کو گبین جبیو نیم یو سره امو کرم خان. تو کرم خان د دې ځای د دې ځای جی د لوکل باشنده یو جی جی تاسو مونږه علاقه ده ماشاءالله را سره میان راځي جی جی مونږه د دې زیات خوشاله یو د دې مېلمنو ډېر زیات قدر من یو جی جی د دې زیات قدر کو جی او خوشاله یو ته ان شاء الله څونه چې زمونږه دا گبین جبا مخکې شي د ټول سلامیان راځي ان شاء الله چا ته په تکلیف نه رسیدل مونږه عوام هم څومره چې مونږ دې خلک یو مونږ دې او مېمو سره ډېر زیات مسله راشي پساو شي وور کې پساو شي ته وور کې پساو شي مونږ په سیرالو ځان را ورسو کو دې شي گاډي ولويږي ان شاء الله الحمدلله چې مسله نه راغله گاډي ولويږي مونږ ځان را رسو دلته خلکو پسې دې مېمو ته مونږ به دې دون نظر باندې ګورو لکه ان شاء الله نه دا چا سره ظلم زیاتې شوی دې الله مېلمه دې الله مېلمه دې نه چا سره ظلم زیاتې شوی دې ان شاء الله نه به وشي دا زمونږ علاقه دا مونږ ډېر زیات خوشاله یو اره خپل لګان تاسو نه الله تعالی نه زری الله تعالی اساسي دې بهر ملکونو کې د سواد خپل په شمان دي تاسو خلک سکی هغه ته بس وای مسافر ته او دا کم خلک چې په سیل راځي هغه ته جی بالکل بخپلو مسافر پاتې شوی ما او دا د مسافر د پاره خاص دا ډیر زیات فوندور ټیم دی چې هغه دا اني او دا غنه ډیر زیات فوندونه دی اخلي خاص کر مسافرونه چې زموږ تم ردی دوبه کې دی بیا خاص کر سعودي عرب کې ماګه کې زموږ دوستان انډولان رونه بایګان ریاض کې تاسو یې او بالکل تاسو یې منګی نه منګه هغه ته سلامونه وایو دا غانو کې یاداګو او ملګرو منګه ټول دا غانو کې یادو چارم شریف تعالی شي او ان شاء الله زمنګ د دې علاقې ته په دوه غانې غوړې بل مرګ دي ضرورت دغه کې ان شاء الله تعالی دغه دی روان دي زمنګ الحمدلله ډاکټر صاحب محمود خان دی الله پاک ژوند لري هغه د علاقې کې چې څونه کارونه کړی دي او کین لکه د حد نه بار خبره ده که سای انزام لګین غلطی کوي ټیک دی جی هغه دلته دې ګبین نبی د بار جاغو کو خپل خسرو جوړ کړی دی الله د خطر اغل د ام په خوا بد ډیر زیات تکلیف وڅک بنه راتلو و دا هغه څخره لري مبره باندې لري نه وسه دې ماشاءالله دغه خپوري ګاډي راځي ډبل روډ راغله ده تقریبا شته هوټل شته خو پرایت باندې کمرې ملېږي پرایت باندې خوراک ملويږي ان شاء الله چاته څه تکلیف بنه راځي ان شاء الله کو سره شنو موږ د علاقې خلکو ته دغه کې موږ با دغه مخنیوي کو موږ په هغه باندې ودرېږو ان شاء الله بل سیلانیانو موږ د موږ د پیغام ورکو چې لکه تاسو د علاقې د پورا مند جی لکه ټوپه کې دز دز دکا د سیدا مکه دې باندې ماحول خراب او چې راځي په عزت کې راځي د ملک کې راځي او پردې کې راځي لکه د پردې خیال ساتي د پردې خیال او پس کې مرادې چې خپل کور نه چروزه روغ جوړ پر رول خپل کور ته پروغ جوړ ورسې پرون جی دلته کې سیلانې یو مرګره زمونږ رښو نه بیا لکه پوله سمرا غلا ټول مرګری نه لکه کله چې مرګری شي خپل پنځه سره څوک راشي دا غوډه بل غټ ورکی کېما چې بیا ټول موږ ته پریشانی نه مرګو ته پریشانی نه پولیس ته پریشانی نه نو دغه خیال ساتي خپل پیمنی چې راځي پورا من با عزت راځي ان شاء الله با عزت په واپس دې دلته بس مسله نشته ادا تاسو دا غوډه سواد داخ یو کولا دا او په سواد کې الله پاک درس یو خسته دې پیدا کړل دې ته پوره دنیا نه خلک راځي پورا پاکستان نو ته خلک راځي نن څنګه چې په خوشاله باندې مرګ دې شي بس رابل ګاډي چې کوم راځي سپیډونه او ورانه اورټي کې داسې مکه چې ګاډي په لاره باندې ونر غړي ونه جنگ اکسیډنټ ونه شي څوک خوشاله لاره شي په خوشاله واپس تر شي لکه بدی باندې مونږ ځو دا یو خبره ته اخر کې دا کومه جی چې
مسافرونه تاسو کې نه غوته کچ تاسو له شعر شاعری لوبه غزل ټپا صدر زین وای وته نو غزل ټپا د خلانو نه راځي سنه څو وته تاسو کې په انتظار دي بس دا راځي مسافرونه په دواګانو کې هر ساتو الله دې عمر له خوشاله ساتي او ان شاء الله دې راغلي مهمانو ډیر راکله کوي ته پکې دلی وای او ان شاء الله چې دې خوشاله دې موږ ته خوشاله دې علاقه دادی الله پاک نوری عزت ورکړي نو دې الله پاک ټول هغه خلک راځي او خوندونه ورنالي او په عزت راځي او په عزت باندې او بس کیږي او زمونږ په اخر کې دا پیغام دی چې پاکستان دې الله پاک آباد ساتي الله دې زمونږ په اوج آباد ساتي پاکستان زنده باد پاکستان زنده باد السلام علیکم تاسو ډیر شکریا دا کو دا سواد ټي وی خلا سواد خلا سواد خلا ټي وی موږ ډیر شکریا دا کو چې هغه په دې ټیم کې دلته راغی د مسافرو اظهار دغه لاره هغه چې دغه معلومات کې تاسو خوشاله دي خپه دي موږ تاسو ډیر شکریا دا کو په دې خوشاله الله دې تاسو عزت وکړي اته ځان دې داسې غنا ای تاسو دې یو توریزم خلک دې راځي نه غوښتي تاسو نه تاسو غټي او شکریا موږ دا کو تاسو ډیر مهرباني ده خمه ته خلکو ته پیغام ورسی چې او یا خلک خوشاله دي خپه دي پریشانو کې دي نو پیغام دې نو موږ تاسو ډیر شکریا دا کو الله دې عزت تاسو ډیر زیات مننه ډیر زیات مننه ډیر مهرباني السلام